سنگا خپلای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 سنگا خپلای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله واتعون سورة الشعراء شروع دے سورة الشعراء يوصل درشتم آیات دے ملسم اسپارا دا د دې ځای نه څلورم واقعا ذکر کوي د عادیانو چې عادیانو هغه د خپل رسول هود علیه السلام تکذیب وکړو نو الله پہ عذاب نازل کړ او د هود علیه السلام د دعوت او د هغه د بیان خلاصه په پنځو خبرو کې هغه ذکر کوي کذبت عاد المرسلین نسبت د دروغو کو عادیانو ټولو پیغمبرانو ته مخکې خبره شوې وه د یو پیغمبر نه انکار د هغه د دعوت نه انکار هغه د مسلې نه انکار د ټولو انبیاو نه انکار دی اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون کله چې ویلا دوی ته ایا ځان نه بچ کوئ د الله د عذاب نه په پرېخوستلو د شرک مخکې بیان شو د الله د عذاب نه بچ کول څه دي د الله اوامر منل د هغه د نواهیو نه ځان ساتل انی لکم رسول امین دا به څنګه کیږي د الله اوامر مونږ ته څه معلومیږي هغه واضح کوي انی لکم رسول امین یقینا زه ستاسو دپاره رسول یم امانتدار زه الله را لېږلیم چې تاسو ته خپل اوامر زما په واسطه واضحه کړي هغه منهیات چې هغه ته منع کړي دي هغه زما په واسطه واضحه کړي دا رسالت د دې دپاره شوی دی زه دې دپاره را لېږل شوی یم فاتقوا الله واطیعون نو یره وکړئ د الله نه الله شکم غوښتنه د هغه ومنئ واطیعون او تابعداري زما وکئ زما په طریقه باندې راشئ مراد اطاعت نه څه دی اتباع د سنت د رسول او دا د ټولو انبیاو یو مقصد او یو دعوت دعوت توحید و سنت ده وما اسألکم علیه من اجر زه نه غواړم د تاسو نه په بیان د دې دعوت او د دې تبلیغ باندې مزدوري ان اجری الا علی رب العالمین ندا مزدوری زما او بدل زما مگر پر رب العالمین دا دعوت پنځه ټکی د ټول انبیاء او شریک پنځه خبرې د ټول انبیاء او شریک دي مخکې مونږ دې ته اشاره کړې و چې هر نبی خپل قوم ته دا پنځه خبرې کړې انی لکم رسول امین یو د رسالت خبره او دا پنځه خطابات اول خطاب دا دی چې الا تتقون نو د هر رسول پنځه پنځه خطابات دلته ذکر کی او دا د ټولو انبیاو دي او د دې ټولو انبیاو دا پنځه خطابات یا یو دینو بس دا یو خبره وه اول خطاب دی الا تتقون د شرک او کفر نه ځان بچ کئ د شرک او کفر نه ځان بچ هر نبی خپل قوم ته دا خبره کړې ده دویم خطاب دا دی هر نبی ویل دي زستاسو ته رالیږل شوی ما دریم دعوت دا رسول الله دی چې فاتقوا الله واطیعون فاتقوا الله واطيعون دریم سلورم دعوت تقوا نه مراد توحید دی او طاعت نه مراد اتباع رسول او پنځم دعوت دار رسول داره و ما سلوکم علی من اجر
اخلاص دې په دین کې او په تبلیغ کې. ځکه چې په انبیاءو کرامو باندې دعوت د تبلیغ هغه فرض عین، نو په هغې باندې اجرت اغستل حرامو. هر چا باندې چې یو عبادت فرض عین شي او هغه باندې اجرت د دغه عبادت هغه حرام. اتبنون بكل ریع آیتا تعبثون، آیا جوړوي او آبادوي تاسې په هر یوه غونډۍ باندې نخا او عبث کارونه کوي؟ اصل کې دغه قوم دنیا پرست قوم و، سرمایه دارانو. ریع دا دی چې ډیرکۍ ته ویلې کېږي، یا ریع په معنا د لارې، یا ریع دوو غرونو منځ کې دره. دوی به داسې ځایونو کې د خپل قوت نښې او منارې جوړولې چې خلک هغه ویني، هغې باندې به ډېرې زیاتې خرچې کولې، خپل قوت واضح کړي. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون، جوړوي تاسو غټې غټې پخې بنگلې د دې لپاره ستاسو خیال دا دی لعلكم تخلدون، چې تاسو به همیشه اوسېږئ، د دې لپاره چې تاسو به دنیا کې همیشه استئ. عبث کارونه به کول، تعبثون دا بل صفت، تعبثون یا دا نښې عبث او بې فیدې دوی جوړولي، یا دا چې په لارې تېرېدونکو پسې به یې مسخرې کولي، او دارنګې عبث بې فیدې کارونه به کول، مرزان به جنګول. بس مسانې نه مراد شی دی، مسانې مانا اوچتې او پخې بنګلې به جوړولي، یا مسانې قوي او غټ حوضونه به جوړول. وإذا بطشتم بطشتم جبارين، کله چې تاسو حمله کوئ نیول کوئ، نو نیول کوئ تاسو د ظلم ظلم کوونکی استئ، جبارین ظلم کوونکی. دا سگی داغې د ظلم یو بل صفت ذکر کوي، غیر سرمایه دار ظالمانو نه تر سخلکو بتش بغیر د جرم نه د یو چا نیول او وجل او داغه بې عزتی کول، ضرر رسول خلکو ته. ښه، نو کله چې تاسو را نیول کوئ بغیر د جرم نه یو چا لره او هغه بې عزته کوئ او وژنې، نو دا کار کوئ جبارین. جبار هغه څوک دی چې د ځان د پاسه هیڅ قانون نه مني، ښه، او دارنګي خود سر او سرکشي، نو دوی هم د الله د قانون نه سرکشو. فاتقوا الله واطيعون، نو د الله نه یره وکړئ او زما تابعداري وکړئ. دا تقوا او طاعت په باره د احکامو، هغه مخکې د عقیدې باره کې. واتقوا الذي امدكم بما تعملون، واتقوا الذي او یره وکړئ د هغه ذات نه امدکم چې زیاتی درکړي دي تاسو ته، بما تعملون هغه نعمتونه چې تاسو یې پیژنئ، ستاسو امداد یې کړی دی. امدکم، امدکم معنا زیاتی درکړي دي، امداد یې کړی دی ستاسو. بما تعملون په هغه نعمتونو باندې چې تاسو پرې پوهېږئ. دې کې اصل کې مقصد تذکیر بن نعم دی، په نعمتونو باندې الله دې ته تذکیر ورکړي. چې ګوره سوچو که الله څومره نعمتونه درکړي، او بما تعملون کی اجمال او ابهام دے، اشارہ د ډیروالی ته او عظمت د نعمتونو چې الله ډیر او لوی نعمتونه درکړي. او تعلمون کی مدا په دې پویږي چې دا نعمتونه د الله د خوانه دي. امدکم بانعام وبنین، دا تفصیل د مخکې نعمتونو چې ډیر زمیدار او مالدار او اولاد والا خلقوم. امدکم بانعام وبنین، زیاتی درکړي دي الله تاسو لرا حیوانات او زامن. وجنات وعيون، او باغونه او چینې ډیر زیات درکړي دي، ډیر آباد علاقه وال، ډیرې اوبه پکې وړې دي چینې. انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، یقینا زه یېرېږم په تاسو باندې که په دې شرک او کفر کې پات شي د عذاب د ورځې لوی تخویف یې ورکړ. تخویف په عذاب سره د وجې د ناشکرۍ نه، د دغه نعمتونو، د الله د دې نعمتونو ناشکرۍ کې وکړئ، نو داسې نه عذاب در باندې راشي. ناشکری دا دا چې د الله بندگی نه کوي، د الله طاعت نه کوي، د الله وحدانیت نه منوي، سرکشي او بغاوت کوي. قالوا سواء علينا او اوعظت ام لم تكن من الواعظين، اوس دا دغه تکبر او سرکشي. قالوا ولدي سواء علينا، برابر خبر را په مونږ باندې، او اوعظت کواز کې ته مونږ ته، ام لم تكن من الواعظين، یا وعزنک استا خبره مونږ ته کول نه کول دا برابر دي، نه منو په مونږ باندې اثر نه کوي. ښه، هسې به لګیای نه، سواون علی، برابره خبره دا په مونږ باندې اواز ته، که مونږ ته نصیحت کې، ام لم تکن من الواعظین، یا نصیحت نه کې مونږ یې پروا نه ساتو. ان هذا الا خلق الاولین، نه دي دا خبرې او دا کارونه او دا څه چې کېږي، مگر دا د پخوانو خلکو د زړو خلکو عادتونه دي.
انحاز کی اشارہ دا چتم په عذاب باندې یری چې په تاسو باندې الله عذاب راشي. دا عذاب نه دی بلکې دا خلکو په خانی عادتونه او د زمانه گردشونه دي. کله یو حالت کله بل حالت دا په مخ کې خلکو راغلي دي سړی. یا اشاره ده په انحاز کی دا کوم عملونه چې مونږ کوو تا په مونږ رد وکړو چې آبادی دا او ظلمونه دي او دا رنګي شرک دی. دا خو زمونږ د مشرانو طریقې دي نو دی کیسه مشکل دی. مشرانو طریقه باندې روان یو. وما نحن بمعذبين او نیو مونږ عذاب کړی شوی په دې کارونو باندې. یعنی دا عذاب څه عذاب نه دی کوم قحطونه وغیرہ چې په مونږ باندې راځي بلکې دا په خانه د زمانه او د حالات غوښتنه ده. دا چې کیږي یا مقصد دا دی چې مونږ باندې هیڅ عذاب نشي راتللی. ولې؟ ځکه چې مونږ د ډېر قوت او طاقت والا یو. وکذبوه مستمر دوامدار هغه دروژن وګڼو چې تاسو دروغ وې. الله وی فاهلکناهم بس هلاک مې کړ. اشاره د دې ته چې د هلاکت سبب هغه تکذیب وو چې دوی د انبیاو دروغجن کول او انبیاو ته دروغ نسبت کوو. نور مخکې تیر شوی ده. ان فی ذلک لآیه یقینا په دې کې نخی د عبرت شته دی د هغه چا دپاره چې سوچ کوي. وما کان اکثرهم مؤمنین او نه دی ډیر د دوی نه مؤمنان. وان ربک لهو العزیز الرحیم او یقینا ستا رب خامخا زورور دی رحم کوونکی ذات دی. کذب ثمود المرسلین اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا الله واطیعون وما اسالکم علیه من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. اوس د دې نه پنځمه واقعه ذکر کوي د قوم د صالح علیه السلام چې سمودیان. او د دې نبی پنځه خبرې او پنځه دعوت ذکر کوي د نورو غوندې. کذب ثمود دروژن وګڼل سمودیانو المرسلین پیغمبرانو لرام. اذ قال لهم اخوهم صالح کله چې اویلا دوی ته ورور د دوی قوم د دوی صالح علیه السلام لا تتقون ایا ځان نه بچ کوئ د الله د عذاب نه په منلو د وحدانیت د هغه سره او په پرېخوستلو د شرک سره. انی لکم رسول امین یقینا زه ستاسو دپاره یم د الله د خوانه استازی امین امانتدار. زه د الله د خوانه امین یم. فاتقوا الله واطیعون د الله نه ویریږئ یو زما تابعداري وکئ. وما اسالکم علیه من اجر زه نه غواړم د تاسو نه په دې بیان باندې مزدوري. ان اجری الا علی رب العالمین نه دا بدلا او مزدوری زما مگر پر رب العالمین دا. اتترکون فی ما هاهنا آمنین آیا بچ پکړی شي پرې به خوستی شي تاسو. اتترکون آیا تاسو به پرې خوستی شي فی ما هاهنا په هغه نعمتونو او دولتونو کې چې دلته دي آمنین د امن والا. هیڅ ضرر او خطر به درته نه رسیږي ځکه چې تاسو مالدار استی. فی جنات وعیون په باغونو او چینو کې. وزروع او په فصلونو کې. ونخل په خرماګانو کجورو کې. طلعها چې غنچی او دارنګي غنچی دغې طلع هغه څه ته وایي چې پای کې دا کجوري نخلي وږي هظیم تازه چې هغه تازه او نرمې کجوري دي. دا تفصیل دی د نعمتونو څرنګه چې دوی زمیندار او جاګیردار خلکو جایداد ازمکې ډېرې وې نو پسونه هم ډېر وو کجورې هم ډېرې وې. داسې کجورې تلوها اصل کې اول چې ونې د کجورې نه د څانګو په ویښونو کې کڅوړې غوندې راښکاره شي وړې وړې په هغې کې دننه نری نری دانې غوندې وي دغې کڅوړې ته تلع ویلی کېږي. دارنګې دننه وږی چې په کې هغې ته هم تلع ویلی کېږي. نو دلته تلع نه مراد وږی دی. تلوها حظیم حظیم مانا نرم چې یو بل سره پیوستی چې ګوتې ورته نږدې کې نو غورځېږي دوړېږي. دارنګې بیا قرطبي تقریبا دولس اقوال د ماوردی نه په دې کې نقل کړي دي. وتنحتون من الجبال بیوتا فارهین وتنحتون راسپړی تاسو من الجبال د غرونو نه سوړي جوړوئ بیوتا کوټې پکې دننه جوړوئ. فارهین بې فیدی بې ضرورت فقط خپل دا صنعت خلکو ته خیوئ بی فیدی او بې ضرورت کارونه کوئ صنعت کاری کوئ. غټې غټې ګټې او غرونه هلته دي او دا غرونه داسې دي چې کلکه شګه ده ښه چې داسې په یوسي باندې کولنګ باندې وې نو هغه راغورځېږي.
نو دوی په هغې کښې ډېرې زیاتې کوټې جوړې کړې وې هر ځای کښې بې فایدې بې ضرورته. فارحین معنی خپل مهارت ښکاره کوي خلکو ته، لوی کوونکی سې عبث کار کوي. فاتقوا الله واطیعون، بصیره وکړئ د الله نه او زما تابعداري وکړئ. ولا تطیعوا امر المسرفین، تابعداري مه کوئ د لارې او د طریقې د هغه خلکو چې هغې د حد نه تېرېدونکي دي. فاتقوا الله واطیعون، په احکامو کې الله نه یره وکړئ، زما تابعداري وکړئ، بندګي د الله وکړئ. الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون، هغه کسان دي چې هغې فساد په ځمکه کې کوي په خورولو د شرک او کفر او ګناهونو سره، فاسق فاجر دي. ولا يصلحون، او چېرته د خیر کار نه کوي. اصل کې دا د صالح علیه السلام مقابله کې یو نه بدماشان کسانو دا قوم مشرانو د صالح علیه السلام د تابعدارۍ نه به خلک منع کول، خلک یې خپل طاعت ته رابلل. نو دلته د هغې د اطاعت نه خلک منع کوي، او د هغې درې بد خویونه ذکر کوي، بد اخلاقي، یو اسراف، او بل فساد، او بل عدم اصلاح. او دارنګې فسادیان دي د حق او د دین مقابله کوي خورولو ته، د دین خورولو ته نه پرېږدي چې دعوت خلک ومني. ولا یصلحون، او اصلاح پکې بوټی نشته. قالوا انما انت من المسحرین، ویله دوی یقینا ته جادو کړی شوی. ما انت الا بشر مثلنا، نه ته مگر یو بشر یې زموږ غوندې. فات بآیت، راوړه یو معجزه، یو نښه په خپل حقانیت باندې، ان کنت من الصادقین، که ته د رښتونو نه یې. اصل کې دی د انکار دوه وجې دلته ذکر کی چې دی د څه وجې نه انکار وکړه. اول اعتراض یې دا وکړه چې تا باندې جادو شوی دی، یا دا چې ته مسحر هغه چاته وایي چې هغه خوراک او څښاک کوي، خوراک او څښاک ته محتاج یې، یا زموږ به شانې بشر یې معجزه راوړه. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، ورته وویل صالح علیه السلام دغه اوښه ده، هذه ناقة دا اوښه ده، لها د دې دپاره شرب نمبر د اوبو دی، ولکم شرب یوم معلوم، او ستاسو دپاره نمبر د اوبو د ورځې معلومې دی. هر یو خپل نمبر باندې پاتې شي. د معجزې مطالبه پوره شوه، دلته تفصیلي واقعه نشته. د ګټې نه الله د دوی په غوښتنه باندې یوه بلار به اوښه را پیدا کړه، او بیا هغه لنګه شوه. هغه اوښه دومره اوښه وه چې د دوی اوبه به ټولې یو وارې نسکلې. نو هغې نمبر کې خوسته چې زه یوه ورځ به موږ اوبه استعمالو، یوه ورځ به دا اوښه، نو اوښې به په خپل نمبر کې ټولې اوبه سکلې. بیا بیا د هغې نه وروسته دوی ته اومه غومره شوده ټولو ته ورکول. نو دوی په دې باندې تنګ شو چې دا اوس یوه ورځ به اوبه د دي، یوه ورځ به زموږ نه، دا موږ نشو کول. صالح علیه السلام ورته وویل ولا تمسوها بسوء فیاخذکم عذاب یوم عظیم، هغه اراده وکړه د دې چې دا اوښه ختمه کړي او قتل یې کړي، ټوټې ټوټې کړي. صالح علیه السلام ورته وویل دا کار ونه کړي، ګوره ادب د معجزې او بې ادبي د معجزې ونه کړي، ګوره که بې ادبي وکړه نو سبب د عذاب دی، ځکه الله ورته ویلي وو صالح علیه السلام ته چې زه د دې غوښتنه پوره کوم، تاله دا معجزه درکوم، دا اوښه به د دې کمر نه پیدا کیږي، خو که دې اوښې ته دې په بده سترګه وکتلې نو عذاب به پرې راځي. او دارنګې شاعر و د دین ته به په بې عزتۍ سره نه ګورې، خاص چې د دین کمې نښې دي. الهي په هر دین کې شاعر شته، نښې شته دی. ولا تمسوها بسوء، مه رسوئ دې اوښې ته تکلیف. سو معنا دا ده هېڅ تکلیف به ورته نه رسوئ، که نه نو فیاخذکم عذاب یوم عظیم، وبه نیسي تاسو لره عذاب د ورځې لوی. فعقروها، هغې د پیغمبر خبره ونه منله. فعقروها، نو هغه دوی زخمی کړه، اندامونه ترې پرې کړل. عقر اندامونو پرې کولو ته وایي، او دا ډېره نهایت بې ادبي او هتک داغي وو چې اول اندامونه وله پرې کړل، د حلالولو په ځای باندې د هغې نه یو یو اندام پرې کړو، نهایت بې عزتي. فاصبحوا نادمین، نو د عذاب علامې چې ولیدلې نو وګرځېدل دی پښیمانه، پوه شو چې اوهو عذاب خو راغی. نو بیا پښیمانتیا څه فایده کوي؟ پښیمانتیا په وخت راتلو د عذاب کې، او دارنګې توبه د مرګ په وخت کې، دا دواړه نه قبلېږي. فاخذهم العذاب، ونیول دوی لره عذاب د الهي. عذاب د هغې سورت عراب سورت هود کې تیر شوی، چغه په جبریل ویسته، طوفان پرې راغی. ان فی ذلک لآیه، یقینا په دې مذکور بیان او واقعه کې عبرت نښه ده ډېره لویه. لآیه عظیمه، لویه نښه ده پکې.
د الله د قهر نه ویریږه او د الله د رحم غوښتونکی شه، ایمان راوړه. الله دې چا پروا نه ساتي. لویه نه خدا په دې واقعاتو د انبیاو گذشتو کې چې څوک د الله د رسول تابعداري نه کوي او د الله دین پورې مسخرې او ټوخی کوي، الله هلاکوي. وما كان اكثرهم مؤمنين او نو اکثر د دوی نه مؤمنان. دا مؤمنان پکې لږ خلک کې ډېر خو ایمان نه راوړي، ابد ما شانی. وان ربك لهو العزيز الرحيم او یقینا دا خبر هم ثابت شوه چې دا الله خامخا زورور او د رحم والا ذات دی. كذبت قوم لوط المرسلين اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون اني لكم رسول امين فاتقوا الله واتبعون وما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمين. ده دي زنا شپغما واقع او شپغما قصه ده قوم لوط عليه السلام. پدې کې مغه پنځه امور ذکر کړي او دا دلیل دی چې لوط علیه السلام هم د نورو انبیاو په شان دی. د توحید او د اطاعت د الله او د رسول هغه خپل قوم ته دعوت ورکړی وو، د شرک او کفر نه منی کړی وو. کذب قوم لوط المرسلین دروژن ګڼلی وو قوم د لوط علیه السلام پیغمبرانو رسولانو لرا، ځکه د لوط علیه السلام نه نافرمانی د ټولو انبیاو نه نافرمانی. اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون كلش اولا دويتا خير خوا دوي لوط عليه السلام الا تتقون ايات الله د عذاب نزان نبچکوي ومنلو د توحيد د الله او پر خستلو د شرك او كفر او گناونو چې پتاسي کیدي. سوره اعراب کې د لوط عليه السلام باره کې اخوهم ذکر کړي نو زکه چې ال تداخنه مراد قوم رور ولي وا او لوط دا غیر قوم نه نو. دې صورت کې اخو هم ذکر کړی دی چې دلته مراد د ورور نه خیرخوا او ناصح دی. هر پیغمبر د خپل قوم دپاره خیرخوا وي. بله وجه دام ویل شوی ده چې د دې قوم سره سخرګني وه، خپل ولی وه، نو په دغه اعتبار باندې د ده ورور ولی و سلام. انی لکم رسول امین یقینا زه د الله د خوا نه رالیږل شوی یم تاسو ته امین په دې خپل دعوت او په دې خپل وحی کې امین امام. فاتقوا الله ان يرغيد الله نواتعون او زما تابعداري وكي الله وحدانيته مني او زما اطاعت وكي. وما اسالكم عليه من اجر زنغوارم پدي بيان د تبلیغ د دين باندې د تاسو نه مزدوري ني نجريا نه مزدوري او بدل زما الا على رب العالمين مگر پر رب العالمين. دا خبر واضح او صفاده دعوت دي مفتا د تاسو نه هیڅ نه غختل کی ولي نه مني ځکه دا دعوت دام بیاو کارو فرض عین په دوی باندې. اتاتون الذکران من العالمین د شرک نه علاوه هغه قوم کې نور بد کارونو یو داغینه داو چې هغه به بدکاری به کوله د نارینه سره په دې اخته وو. په دنیا کې اولین قوم چې دا بد عملی کړی دی هغه د لوط علیه السلام قوم، د دې نه مخکې دا قوم په چا کې نه وو. او دا دومره یو بد او ناروا عمل دی چې دا په حیواناتو کې غیر د خنزیرانو نه په بل چا کې نشته. ښه خنزیران یو بل باندې سوریږي، نور هیڅ قسمه حیوانات هغه یو بل باندې نه سوریږي، یعنی نر په نر باندې نه سوریږي چې هغه نه شهوت پوره کړي. او مفسرین لیکي چې اول دا کار شیطان وکړ دوی سره. ښه نو دنیا کې اول لوتی اول حرامي چې دی هغه شیطان وي. د دې قوم مشرانو لراغې د خیسته الګ په شکل کې او د دې قوم د مشرانو سره دا بد عملی شروع کړه. ایستا ایستا قوم په دې باندې عادت شو، هغه تخپې ویستی به په خپل منځ کې بساړم شو. دنیا کې د هر ګناه شروع اوله د حرامي کړی ده، نو دا حرامي خپل لوتی دی. ښه نو د دې لوتیانو د دې مردارانو مشر څوک دی؟ هغه شیطان دی. نو د دې لپاره الله د لوط علیه السلام د دعوت اساسي مقاصدو کې یو دا خبره مو ګرځوله چې د شرک نه منی وکي او د دې بد عملی نه منی وکي. ورته ویل اتاتون الذکرانا آیا راتلل کوي تاسو د بدکاری د پارا نارینه وتا من العالمین د خلقنا خپل خپری د چ پردین د خلاص نه دي ظالمانو. وتذرون او پرې دی تاسو ما هغه سو خلق لكم چې هغه پیدا کړی دی الله تاسو د پارا حلال من ازواجکم د خپل او بیبیانو نه پیدا اغستل. الله د انسان د پارا د دې غریزي د پوره کولو هغه زنانه پیدا کړی دا
زنانا سره با دا یو ځای والی کوي دغه شهوت به پوره کوي د دې لپاره چې نسل انساني بقا ومومي. ښه الله چې آدم علیه السلام ته هوا ورکړې ده او دغه شانې هر نارینه جوړه لري. نارینه او زنانه په یو شکل یو شان د بشر دي. هدف د دې نه دا دی چې نارینه به د زنانه نه شهوت پوره کوي، بیا هغه به په مشروعه طریقې سره وي. زنا په ټولو ملتونو او ټولو دینونو کې حرام وه چې په هر شکل سره وي. د آدم علیه السلام نه راواخله او تر دې زمانې پورې یو قوم یو نبی چېرته د دې اجازه نه ده ورکړي چې شهوت پوره کړي د زنانه نو په خپله تبه نه. د هغې دپاره څه شرعي قوانین او حدود و؟ نو په شرعي لحاظ سره الله د دې دپاره بیبیانې پیدا کړي دي چې هغې سره به جوړه کېږي او هغې نه وروسته به اولاد راځي، د دې دپاره چې بقا د نسل انساني وشي، ټولنه کې فساد پیدا نشي. لکه نن هغه بې بندوباره ټولنې د شرق او د غرب، هغه بې بندوباره ټولنې چې نن سبا هغې بېدینه دي، اهلي کتاب یهود او نصارا، او دارنګي هغه ملحدین کمونستان چې هغې نکاح نه کوي، هغه ټولنې نن تباه او برباد دي. دوی د ازدواجیت زندګۍ نه تښتي، ښه واده نه کوي، او واده چې وکړي هغه هم پوره کوي نه. ولې؟ ځکه هر یو ځان دپاره ملګري عاشقان ګرلفرینډ او دارنګي بای فرینډ نیولی دي. الله وایي دا ډېر ناروا کار دی. لوط علیه السلام ورته وویل وتذرون ما خلق لکم، پرېږدئ تاسو هغه څه چې الله پیدا کړي دي ستاسو دپاره حلال، من ازواجکم، د خپلو بیبیانو نه، بل انتم قوم عادون، بلکې د دې سره تاسو یو قوم استئ چې د حد نه تیریدونکي استئ، بلکې تاسو د حد نه تجاوز کوئ. لوط علیه السلام ته خبره ډېره په جرأت سره وکړه، بل انتم قوم عادون کی اشاره دی ته واشه نورم ډېر ناروا کارونه کول، وایسپی جنگول، جمار بازیانې کولې، لار کې خلق تنگول، میلمانه به بی عزت کول. قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين، نو ته دې خو بس بلا خبره نه واویل چې دا خو مونږ کې نه دی، زمونږ د قوم نه دی، پرې سړی دی او مونږ ته دلته نصیحتونه کوي. ویل لئن لم تنتهي، کچری ته من نه شوي اے لوط لتكونن من المخرجين، خامخا ته به د دې کلي نه ویستل شي. دا خو دونه دوسان او بغیرت و چې په خپل دا خبره ونه کړه چې مونږ به دې وباسو، نه څوک به پیدا شي وبه دې باسي، وره دا خبرې مه کوه. دې ته ویل کېږي دباو او زور د قوم نه، ښه د بغیرتۍ د وجې نه دی داسې ویله چې څوک به دې وباسي. ښه ولې؟ چې دغه بد عمل په کې راشي په هر چا کې، هغه بغیرت انسان دی. ډېره لویه د دوسۍ او د بغیرتۍ نښه هغه دا ده چې انسان بچه بازی کوي. قال انی لعملکم من القالین، وویل لوط علیه السلام زه ستاسو د عمل دا مردارانې ډېرې بدې ګڼم. قالین د قلانه اخیستی شوی، لکه ما ودعک ربک وما قلا، بغض او نفرت ته ویلی کېږي، بد ګڼلو ته ویلی کېږي، هغه طبعاً وي او که شرعاً وي. ستاسې د عمل سره مې دښمني ده، ښه ډېر بدې ګڼم. مانا دا چې زما او ستاسې سره جوړه نه راځي او نه زمانې کېدی شم د دې خبرې، ځکه دا زما فطرت نه مني چې تر څو یې ما د دې رد به کوم. مانا دا ده انی لعملکم من القالین، دې په جواب د دې کې ورته وویل چې لتکونن من المخرجین، که تاسې مې وباسئ که نه وباسئ زه د دې نه قرارېږم، ځکه دا ستاسې عملونه ډېر بد عملونه دي او زما د دې سره دښمني ده. رب نجنی واهلی مما یعملون، یا الله نجات راکې ما ته او زما کورنۍ ته د هغه بد عملۍ نه چې دې کوي. مما معنا د سزا د هغه بد عمل نه چې دې کوي. الله دې ته سزا ورکوله کړه، پوه شو چې عذاب راځي، نو دعا وکړه یا الله نجات راکې ما ته او زما کورنۍ ته د سزا د هغه چې دې کوم عمل کوي. فنجیناه نو خلاص کړو موږ دل روا اهله او د کورنۍ اجمعین ټول، الا عجوزا فی الغابرین، مگر یو بوډای وا په پاتې کېدونکي کې وا پاتې شو. په ظاهر کې دعا د نجات د خپل ځان او اهل لپاره وا، په حقیقت کې دعا د شر او په قوم باندې، ځکه دا غي د ایمان نه امید ش. عجوزان سره قران تعبیر وکړه داغه د بیبی نه، ځکه چې دا د اخر عمر پورې د بوډاوالي پورې په خپل کفر او شرک پاتې او منافق وا. نو ځکه غابرین لفظ ول راغی چې دا په کفر کې پاتې او په عذاب کې تر همیشه پاتې شو. د دینه معلومه شو چې په قوم د لوط کې مرض د شرک موجود و چې هغه سبب شه د پاره د عذاب د دغه زنانه، ځکه زنانه د لوط علیه السلام چې وا هغه زناکاره نه وه، بدنامه نه وه، بدکاره نه وه، فقط مشرکه وه، ځکه چې زنانه د پیغمبر هغه بدکاره نشي جوړېدلی. ثم دمرنا الاخرین،
بیا هلاکت او تباہی راوستا ما پا غرور خلق باندی وام ترنا علیم باران میں او رو پا دوی باندی مطورن دیر ناشنا ناکار باران دکانو فسا مطور المنظرین نو پس بد دے باران دیر ورکرشو پا دی کی اشارہ دا دی قوم ایس عذر نو زکر جو دوی تا پورا انذار ورکرشو نو زکر اتوی رو فسا مطور المنظرین دیر بد بارانو پا غچا باندی چاگی بانی حجت قائم شوی وغی لیر ورکرشو وو ان فی ذلک لآیا یقیناً پا واقعات لوط علیہ السلام کی دیرا غٹ نخدا دا عبرت او فند و نصیحت دا غچا دا پارا چی نصیحت او پند اخلی وما کان اکثرهم مومنین اللہ وی پا دی کم دیر مومن انو و ان ربک لہو العزیز الرحیم پا دی کی تسلی دا نبی علیہ السلام تا چی دیر والے پا خلقو کی دا نشتا چی دیر دی مومنانی تخپا کی گمو او ستا رب چی دی عزیز دے و رحیم دے کذب اصحاب الایکه المرسلین د دې جنا او ما قصه دا واقعا دا شعیب علیہ السلام دا وغد قوم اصحاب الایکه آل ایکه والا او کی اختلاف دے چې دا څوک دي اصل کی آل ایکه ویل کی گن شین بان او باغ ته ویل کی آل ایکه به دې کی غره قول دا دے چې دا اصل کی بیل مستقل قوم دے اول کی شعیب علیہ السلام لے گل شو مدین والا ہوتا کله جی مدین والا ہو دد خبر اونه منلا بی عذاب راغه نبی اللہ دا اصحاب الایکی تا ولی بان والا ہوتا. او باز وای چی نام دا مدین والا دی دا مشهور په دنیا کی پای کی باندې ز کجدا دی را باد زرخیز ازم کوش نه باغونه درلودل زکه چی عمل د دواړو یو شه دی اغه په وزن او پیمانه کی کمی کو او دیم په کمی کو کذب اصحاب الایکه المرسلین نسبت د دروغو کړی دی ایکی والا او المرسلین د پیغمبرانو پیغمبرانو ته نسبت د دروغو کړی دی دروجن وګڼل د باغ والا پیغمبرانو لرا اس قال لهم شعیب کله چې ویلا دوی ته شعیب علیہ السلام الا تتقون ایزان د الله د عذاب نه بش کوی په پرېخستلو د شرک او کفر او په اتباع زما انی لکم رسول امین یقینا ستاسو د پارا رالی گل شوی هم د الله د خوانا امین امانت دار یم په خپل وحی او داغه په بیان کې چې هغه رالی گلې ما داغه د خوانا چې سراته ویل شوی دی هغه کې امین یم فتقوا الله واطيعون پس یره وکړئ د الله تعالی نه او تابعداری زما وکړئ هر رسول په خپل وحی کې هغه امین چې الله او ته کوم وحی کړه کې امین پاتې شوی ځکه دا د رسالت د منصب سره خلاف دی چې یو رسول دی خیانت وکړي هیڅ رسول د الله د خوانه په پیغام کې خیانت نه دی کړی خیانت څه شی دی چې یا هغه پټ کړی یا ښکاره کړی خو هغې کې زیاتې یا کمې کړی نه دا کار یې نه دی فتقوا الله د الله نه یره وکړئ په پرېخوستلو د شرک باندې اعمال صحیح کړي واطیعونو زما تابعداري وکړي اول کې مرادو الا تتقون عقیده درسته کړي په دویم کې اعمال درست کړي اعمال اله درستی کی چې عمل د نبی په طریقې نو ځکه ویل فتقوا الله واطیعون وما اسالكم عليه من اجر دارنګ دې شر علاوه نور ډیر ګناوونه نه هغه کې اشاره او شفت تق الله شرک هم پرې دې نور ګناوونه هم پرې دې چې هغه دې ګناوونه ښکارا سو ټول او پیمانه او دې کې به نقصان کو د خلکو نه حقوق وال تاجران خلکو نو کانی سپکاو درانه ساتل بس په تل کې ترازو کې به خیانت کو لکه نن سبا بعضی دکانداران او بعضی تجاران هم داسي کوي ښه تل کې په کانو کې مشکل جوړ کړي الله دې ذلت نن خلاصي ښه عمر تیر شي خو د دوه روپو خاون نشي رزق او روزي کې برکت نه ډېرې وګټي خو سه غلطي وي ډېرې وګټي بچي مریضان شي د ډاکټران دی وا الله په قهر اخته الک الله وګټه خو حلال وګټه ولې خلکو نه غلا کې کار سترګو باندې غلا کې کانه دي کم دي پیمانه دي کم ده وزن کمې تل وهي دنده وي نو دوی دا ګناونه لرل وما اسالکم علی من اجر زنه غواړم تاسو نه په بیان د دعوت باندې سمزوري ان اجر الا على رب العالمین نه دا مزدوری او بدل زما مگر پر رب العالمین دا او فل کل پر اور کې خلکو ته پیمانه ولا تکونو من المخسرین او مکیږي د کمی کوونکو نه په پیمانه کې کل یو لوخی ته لکیږي چې دا وزن معلومی مسر چې دا یو مندې یعنی مندې نو ایس تلل تزروت نه پاږي کې بس پیمانه کېږي وړول کېږي حسابيږي نو دې ته پیمانه وای نو دې په دې کې کمی کو پیمانی به کمولی کمی به جوړولی لوخی به واړه ورکول دبل نوی به پورا اغستلا وزنو بالقسطاس المستقیم
دویم د حق د معلومولو د پاره وزن دی طول، نو دوی به په هغې کې کمې کوو. نو ده ورته وویل وزنو بالقسطاس المستقیم، او طول کوئ په تله برابره باندې، وزنو تلل کوئ بالقسطاس په هغه تله باندې المستقیم چې بالکل برابر ای ډنډه نه ښکته نه پورته. قسطاس عربي لفظ دی، قسط نه اخیستل شوی دی، رومي ژبه کې هم استعمال دی، انصاف په نامه راځي. وزنو بالقسطاس، تلل کوئ په تله برابره باندې، حق ورکوه. نو نه به اغستونکی دا مطالبه کوي چې نه ښه دا سر یې ښکته کړه، او نه به ورکوونکی دا کوي چې فقط یې د ډنډې سر ووي. نه، برابر کاڼی به نه خرابې، وزن به نه خراب. تاجران دي د الله نه ویرېږي، ګوره دا ډېره غټه خطرناکه. دغه دوه بد عملونه چې د قوم د لوط علیه السلام او د قوم د شعیب علیه السلام، دا نن په دې مسلمانانو کې په کثرت سره موجود، بچه بازی او دارنګې خلکو سره په تجارت کې دوکې کول. دا دوکې به په څو قسمه دي، نن سبا خراب او ښه مال ګډول یو ځای، او بیا د ښه مال په نوم باندې خرڅول، او دارنګې کاڼي او تله کې او پیمانه کې نقصان کول، دا ټول په دې کې راځي. الله نه یره پکار، یعنی په عذاب به مبتلا شو. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم، مکموئ د خلکو نه د هغې حقونه. ولا تعثوا في الارض مفسدين، او مگر زی په ځمکه کې فساد کوونکي مشرکان. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم، دا به د خلکو نه په زوره کمول کول، تبخس کمول په زوره هغې مالونه بیا اخیستل. اصل کې دا قوم چې و تجارت پیشه خلکو، تجارت پیشه خلکو کې بعضو کې دا فساد دي، بعضې ښه خلک او بعضې بس دقه فساد ښه او خراب ګړی او په خلکو یې خرڅوي. ویره زما پې پیسې تلی دي، استا پې پیسې تلی دي، ته خلکو سره ولې ظلم کې، حرام کې حرام اخلي. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الاولين، ویرېږئ د هغه ذات نه چې تاسو یې پیدا کړي او هغه رنګ یې مخکینی. د دې امر د تقوا نه مراد تقوا ده په اعمالو کې، او خیانتونو د مال نه ځان بچ کول مقصد دی. واتقوا الذي، تقوا وکئ په اعمالو کې ځان بچ کئ د خیانت نه، یره وکئ د هغه ذات نه خلقکم چې تاسو یې پیدا کړي استي، والجبلة الاولین او دارنګ یې پیدا کړي دي مخکینی ټول تیر شوي. دا دعوت د شعیب علیه السلام، هغه ګوره خطیب الانبیاء دی. ښه، سورت عراب کې واقع ذکر، قالوا انما انت من المسحرین، ویل دوی شعیب علیه السلام ته، یقینا تا باندې جادو شوی دی. دا خبرې کې ښه، چا د باندې جادو کړی دی؟ دا خبرې ستا چې دي دا د جادوګرو دي، ښه تا باندې جادو شوی دی. وما انت الا بشر، اول اعتراض دا وکړو چې په تا جادو شوی دی، کله چې بې دلیل شي بیا اعتراضونه کوي. ښه، اول اعتراض دار چې تا باندې جادو شوی دی. دویم، وما انت الا بشر مثلنا، نه ته مگر زموږ انسانی. او دریم، و ان ظنک لمن الكاذبین، زموږ در باندې یقین دی چې ته دروغ وې. نو درې خبرې، درې اعتراضونه په شعیب علیه السلام وکړو چې ته ساحری او یو بشر یې، بشر څنګه موږ ته خبره کوي؟ او زموږ دا خیال دی، ګمان هم دی په دې خبره باندې چې ته دروغ وې، دا ښه خبره نه ده. فاسقط علینا کسفا من السماء، نو که ته رښتینی ځه موږ خو ته دروغجن ویو، نو راوغورځوه موږ باندې یوه حصه د براسمان نه. په دې کې طلب د عذاب دی، او دا مبالغه په تکذیب کې. ان کنت من الصادقین، که ته رښتینی. قال ربی اعلم بما تعملون، دور ته ویل رب زما یقینا پوی دی په هغه څه باندې چې تاسو کوم عمل کوئ. زما رب ستاسو په عملونو باندې ښه پوی، یعنی حساب و کتاب به درسره الله کوي. زما په اختیار کې عذاب نشته چې زه تاسو باندې عذاب راولم، الله ستاسو په عملونو خبر دی چې دا څنګه عذاب درکوي هغه پې پوهیږي. فکذبوه فاخذهم عذاب یوم الظله، نو مستمر تکذیب وکړو د قوم د شعیب علیه السلام. فاخذهم، عاقبت دا شو چې ونیول دوی لر عذاب یوم الظله، عذاب د ورېځې، د ورېځ نه په دوی باندې عذاب راغی. انه کان عذاب یوم عظیم، یقینا دا دی عذاب د ورځې لوی. ان فی ذلک لآیه وما کان اکثرهم مؤمنین، یقینا په دې کې د عبرت نښې دي، او نه دي اکثر د دې خلکو نه مؤمنان، ایمان والا په کې کم دي. وان ربک لهو العزیز الرحیم، یقینا رب ستا دی زورور د رحم والا. وانه لتنزیل رب العالمین، یقینا دا قرآن خامخا نازل شوی دی د رب العالمین د خوانه. صداقت د قران د رب العالمین د خوانه راغلی دی. نزل به الروح الامین، را کوز شوی دی په دې قران کریم سره
روح الامین اغا روح امانت دارا چی جبریل علیہ السلام دے علا قلبی کا ستا پزر باندی دا قرآن نازل کرے دے جبریل علیہ السلام ندے خطا شوے چی وحی چی تا علی سے بلولا او اس تا خطا شو محمد علیہ السلام لے بلولا نا نا دا نازل دل دا قرآن دا رب العالمین دا خوادی اغا نازل شوے دے پدی قرآن باندی روح الامین داری کی راول دے علا قلبی کا ستا پزر باندی نازل کرے دے ستا پزر ستا زړه ته را رسولې دي ځکه زړه مرکز د علم دی لتكون من المنذرين د دې لپاره چې تشیر ورکون کې دی خلکو ته د دې وحي رون کې ته یې چې ته خلکو ته یې ورکې په دې قران سره په دې وحي سره بلسان عربي مبين په ژبه عربي باندې دی مبين ښکارا صفا واضحه ژبه ده نهایت فصیحه او بلیغه ژبه ده د قران کریم نو دو وجوهات په هغې یاد کې وانه لفی زبر الاولین په دې کې اتمه وجه یقینا دا قرآن خبر دی خامخا په کتابونو کې د مخکینیو وانه یقینا دا قرآن لفی زبر الاولین خبر دی خامخا په کتابونو د مخکینو کې څه معنی یعنی د دې قرآن په مخکینی کتابونو کې تصدیق موجود دی مضمون د دې قران په مخکینو کتابونو کې راغلی دی یا دا چې دا مفهوم او دا معنا چې قران راغستی دا په مخکینو ټولو کتابونو کې راغلی دا ولې ځکه اثبات د توحید او رد د شرک دارنګي اخلاق او اعمال دا ټول په کیو کنه وانه لفی زبور الاولین او یقینا خامخا دا قران خبر دی په مخکیو کتابونو کې د دینه خبر ورکړی شوی دی اولم یکن لهم آیتن ایا نشتری د دوی لپاره نخا د پند او عبرت او نصیحت ان یعلمه چې زدکی دا قران کریم علما او بنی اسرائیل علما د بنی اسرائیل اولم یکل لهم ودی کی نه هم وجه د صداقت د قران صدا علما د بنی اسرائیل د دې په صدق باندې عالمان او شاهدان دي اولم یکل لهم آیا نه د دوی لپاره نخا ان دا خبره یعلمه چې پوهیږي د دې په صداقت باندې د قران کریم په صداقت باندې او پرشتنوال باندې علما د بنی اسرائیل ولو نزلنا ولا بعض الاعجمين کچی تا موږ دا قران نازل کړی و په بعض عجم باندې د عربونو علاوه د ټولو ته عجم ویل کیږي ځکه چې د دې ژبه کې فصاحت نشته چې څومره فصاحت په عربي کې او دا لسمه وجه ده عربیت د دې رسول دا د دې د ایمان لپاره سبب ښکار دی او په دې کې سجرم دی چې سره د دینه دوی ایمان نه راوړي کدا په عجمی سره باندې به سونه تکبر او تعصب د وجنه ایمان نه راوړي ولو نزلنا ولا بعض الاعجمين کچې ته موږ دا قران نازل کړو په بعض عجم باندې چې هغه فصیح او بلیغ نه دي فقرأوا عليهم او غبرت او په دې باندې دا قران لستو ما کانو بی مومنین نو دی با پاغ باندی ایمان نراوڑلے او نبی ایمان پی راوڑے وی یو پا دی که دا عصبیت دا تعصب نخوا او بل دا چه دی بوی لزمون ستا پا خبر نپویو فقراو علیم او پس اغل استرے وی پا دوی باندی دا قرآن ما کانو بی مومنین نو دی چه اغل باندی ایمان راوڑے وی کذالک سلکناهو فی قلوب المجرمین کذالک هم دغه شانتی سلکناه ورنباس من فی قلوب المجرمین پزړونو د مجرمانو کې چه شی ورنباسو تکذیب او شک دغه پزړونو کې انکار د قران کریم نه دادې پزړونو کې ایمان نه راوړل دې پزړونو کې ور داخلي تر څو چې عذاب نه لیدل زکه د یو کفر نه بل کفر پیدا کی د یو مجرم نه بل جرم پیدا کی ندی کې زجر شو په انکار د قران سره چاول جرمی په تکذیب باندې وک نسبت د دروغ یا په شک سره نو بل د ایمان انکار وک بس سلک نہ ہو کی نسبت الله تعالی سي دي لکه ختم الله والا قلوبهم او سلک نہ ہو کی هو ضمیر راجی د انکار تا. ما کانو به مومنین پاغي باندې دلیل کذالک سلک نہ ہو فی قلوب المجرمین ام دغه شان دی مونږ دا ورنه نباسو دغه انکار او تکذیب په زړونو د مؤمنانو کې نو نتیجه دا شي لا یؤمنون به دی ایمان نه راوړي په دې باندې حتی یرو العذاب الالیم چې دی عذاب دردونکي ویني فیاتیهم بغتتا جواب د لا یؤمنون
فیاتی هم بغتتن فسراب شدوی تا دازاب دا ساپا هم لا شعرون و دیبن پویگی فیقولو نو پسوائی بدوی حل نحن منظرون آیا منت محلت راکولے کیگی افا بعذابنا یستعجلون آیا دی زمنگ عذاب تلوار سر غواری افا رائی تا امتعنا ام سنین آیا تا تفتشتا کچیر منگ دیتا فیدا ورکو د دنیا یو چو وقت یو چو کالا ثم جاءهم ما كانوا يوعدون او بیا راشد وی تاغ عذاب شدی سرداغی وعده شوی داو دی پیرول کی ما اغنان ما كانوا يمتعون نو خلاص بن کی د دوی نه د عذاب هغه مالداری شدی تا هغه ور کړی شوی وا وما اهلقنا من قريه الا لها منذرون ندی هلاک کړی مونږ د هیڅ کلی والا مگر هغه لرا يرون کی ورغلی وو ذکرا د پاره د نصیحت وما كنا ظالمين الله ومن پچا باندې ظلم نه کړې وما تنزلت به الشياطين د دې جنا جواب د شبهات د دې په اړه د قران کریم کې وما تنزلت به الشياطين او نه دی راوړې د قران کریم شیطانانو وما ينبغي لهم او نه دا غي سره مناسب د شیطانانو د دې خيستا پاکي صفه خبرې وکي وما يستطيعون او نه دی طاقت د دې لري د دې د اوریدلو انهم عن السمع لمعزولون یقینا دی دا اوریدلو نه د دې قران شړل شوی دی د نشي اوریدلې د غوږ خوستو نه د اسمان نه شړل شوی دی نو اصل کې دی آیاتونو کې جواب دا اولی شبهه په بارد رسول او قران کې دی به ویل چې دا کاهن دی قران کهانت خبرې دی کاهن هغه چاته وای چې داوود غیب کې خبرو کوي په واسطه د جنیاتو هغه مسخر کړي نو جواب حاصل دا دی چې کاهنانو لرا خبرونه شیطانان راوړي هر جنی داغه تابع نی او دا قران جبرائیل راوړی دی لکه یو سوره درې نوې کې تیر شو دا شیطانانو نه دی راوړی نو دا اول جواب دویم دا چې دا قران د صدق او د هدایت د وجې نه د شیطانانو سره مراسم نه دی دا څومره ښایسته کلام دی شیطانانو خبرې او کارونه ټول دروغ او گمراهی او قران کریم چې دی دا ټول رښتیا او د هدایت خبرې دي دریم دا چې شیطانانو هغه د دې قران دراوړو طاقت نه دی ورکړ شوی او نه طاقت لري ځکه چې دوی مجلس د ملایکو ته غوږ نشي کې خوستر یا غزې نه دی یشتل کی څغلول کیږي لکه سوره حجره الله زما یاد کی او سوره صافات اتم یاد کی ته اشاره شوی دا انهم عن السمع دا علت دی د ما استطيعون انهم عن السمع معزولون ولی دوی نشي قران اوریدل او نه راوړل شي فلا تدعوا مع الله الهنا اخرى نو نتیجه دا شوه فائده دا شوه چې تاسو د الله نه سوا بل چا سره د عبادت تعلق مساتی فلا تدعوا مع الله الهنا اخرى الهن بل حاجت روا مشکل گشا اخر بل سوق فتكون من المعذبين نشيبت د عذاب ورکشونا خطاب نبی علیہ السلام ته مراد ته امت کی خلق فلا تدعوا یا مراد د دینه مخاطب د دینه هغه خلق دي چې هغه مشرکان دي او یاد اچی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ته خطاب دو او دا بیان د فرق دی په منځ د دعوت د شیطانانو او مقصد د قران کې شیطانان د غیر الله نه حاجتونه غواړي شرک کوي او شرک ته دعوت ورکوي ته د قران کریم د مقصد موافق د غیر الله نه حاجت مغواړه کله چې الہی وګڼي یعنی واغدار د هر څو غیب دانی وګڼي حاجت ته غواړي دا شرک دی قران دعوت د توحید ورکوي خطاب پدې کې پیغمبر ته دی مگر مراد ته امت بیا د دې آیات نه تقریبا تر 200 پوری 15 آداب د دای دي اول آداب د چې دای د مشرکانو د تشبیه او د عذاب د اسبابونه به ځان ساتي په دغه آیات کې وانذر عشیرتک الاقربین دویم دا دی چې په دعوت کې اول خپل خپلوان او نږدې نسب هغه ته یره ورکا دا دویم آداب شو صاحب دعوت ورکول خپل قبلی او خپلوانو ته اگر که مشرکان دي او لوی نسب والا دي د دې لپاره چې نور خلق بیا په تان ونه لګی چې خپلوانو ته هیڅ نه وي مونږ ته خبرې کې دویم دا چې خلق پوه شي چې په دین کې د خپلوالۍ او دارنګې د چالحاظ نه دی ټولو ته دعوت دی واخفر جناحک لمن اتبعک من المؤمنین راښکته کا وزر خپل هغه چاته چې ستا ملګری دي د مؤمنانو نام دا دریم ادب ملګرو خیال ساته شفقت او نرمي ورسره کوه سورت حجر کې مدسی ویلی مرغانو کې عادت دا دی چې کله الوزی نو وزر پورته کی او کله چراکته کی وزر راخته کی معنی عاجزی کوه فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون
کدی ستا خبر نه مانی او نا فرمانی کید تا نه نو تو زستا زد عمل نه بیزارما بیزارما ستا سید عمل وتوکل زان اسفر علی العزیز الرحیم فاغزا چی زور ور در رحم والا دی الذي هغزا دی را کا چینی تعالی را حين تقوم فاغزی کی چ تو دریگی د پار د دعوت او عبادت وتقلبك في الساجدين او دارنگی اوریدل راوریدل ستاینی په سجده کوونکو مؤمنانو کې دا پینځم ادب مخالفینو نه برات ګران کار دی نو داغي علاج دا دی چې ته توکل وکا په الله باندې او توکل علی العزیز الرحیم او داغه پینځه صفات ذکر کړي چې هغه دلیل د صحت او حسر دی د توکل په الله باندې یو دا دی چې عزیز دی بل رحیم دی بلغه ذات دی یراک حین تقوم چې یینی دی کلا چې ته ودرېږي دا قیام شامل دی قیام اللیل تا او د خوب نه بیدارېدل د عبادت دپاره وتقلبک او ادارنګ یینی تا لرا کلا چې ته ګرځې را ګرځې فی الساجدین په سجده کوونکو مؤمنانو کې د هغې په جماعت کې یا تقلب حالت بدلیدل د قیام نه رکوت او د رکو نه سجدی ته تک د سجدی نه قیدی ته د قیدی نه قیام ته دا ټول اشاره ده د اعمالو د مانځه ته فی الساجدین نور ملګری مونځ کوونکي د جماعت یعنی الله تعالی عالم دی که د شپې مونځ کې او که د ورځې کې یوازې کې او که په ملګرو کې کې انه هو السمیع العلیم دا الله هر څه اوري او په هر څه باندې پوهیږي نو پنځه صفات شو چې الله باندې توکل کوه هل انبئكم على من تنزل الشياطين اي خبر درکم تاسو را داغه چا په بار کې چې نازلېږي پاغه باندې شیطانان پدې کې د دوی می شبهه جواب اول به حالت د شیطانانو بیان کی حالت د صالحین او حالت د شیطانانو مخکې بیان ک تو سو یو ایش دوی ایش دریش کې نو اوس حال د ملګرو د شیطانانو بیان او دا جواب د شبهه تتمه دا حاصل د جواب دا دی چې ملګری د شیطانانو دروغجن ګناهګار او د پیغمبر علیه السلام صحابه خدا سینه دي تاسو څنګه شبهه کوئ تنظروا علی کل افاک نثیم را کوزیږي دا شیطانان په هر دروغجن ګناهګار باندې یلقون السمع یو بل ته گزاري السمع هغه خبرې چې د اوریدلې دي به د کاهنانو په غوږونو کې اچي و اکثرهم کاذبون او ډیر په هغه کې دروغ ملګری کوي مطلب دا دی چې کوم یو خبره د ملایکو نه اوریدلی د کائن په غو کې هغه بونګوسیو کې وروي غرزي کائن وسره نور دروغ د ځان ملګری کې نو یو خبره رښتې یو سل په کې دروغ یا یلقون السمع معنا غوږ دی ملایکو ته چې دا غي نه کوم خبره واوري بیا ور سره دروغ ملګری کې و اکثر هم کاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون بل دا دی د دوی می شبهه جواب منکرینو بداویل چې پیغمبر اسلام شاعر دی او قرآن شعر دی او د منکرینو پر دا ثابت وا چې شاعر دا دروغ باندې خپل شعرونه خایسته کوي دروغ وای او خلکو باندې اثر کوي نو جواب دا و شو په دریو طریقو سره اول دا ده چې استدلال به صاحب والقرین سړی ته ګوره ملګری په نیسه د شاعرانو تابعدار او ملګری گمراهان بدباشان فاسقان وي د نبی علیہ السلام صحابه سجده کوونکي جړا کوونکي د دنیا سره محبت نه کوونکي خلق دي دا دلیل شو والشعراء يتبعهم الغاوون تاسو ګورئ چې د شاعرانو ملګری اکثر هغه سرکشان خلق دي او د پیغمبر ملګری تابعدار دي دا صفت د صحابه و مقابل کې وبزدها تتبين الاشياء الم ترى تنغوري کتون کې انهم یقینا چدا شاعران سرد ملګرو فی کل وادی یهمون پارا کند کی گډوډ ګرځي معنا دا کله یو خبره کوي او کله بلا دا دویمه طریقه شاعران به خود کلام متضاد خبرې د دنیا د لالچ د وجنه د چا مدح کوي او د چا حج وکي د چا صفت کوي د چا بدی کله په زلف پوری نخلی کله په شوندو پوری کله په یو شیو کله په بل شی پوری یهمون کی تشبیه دوی ور کوي دا غتګو او خان سره چې هرې کندې او صحرا ته د خوراک او ساګ په حرس کې منډي وي وانهم یقولون ما لا يفعلون بل دا خبره ده چې دا شاعران وایي چې څه وایي نو هغه نه کوي ښه شاعرانو قول او عمل مختلف وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د محبت شعرونه وایي سیرت او صورت د هغې نه خلاف وي نورو خلکو ته د نیکو اعمالو دعوت او د سخاوت ورکوي خپله پکې نه وي دا د نبی علیه السلام ملګري نبی علیه السلام داسې نه دي
الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مگر هغه کسان چې د شاعرانو نه مؤمنان او د عمل صالح ولادي وذكروا الله والله یادی ډیرو په شعرونو کې وانتصروا او دارنګ دی بدلا غستی وی د مسلمانانو من بعد ما ظلمو ورسته دی نه چې دوی باندې ظلم شوی دی په شعرونو کې نو هغه ته مستثنا شو وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون زر دے پوہ بشی اغا کسان چی ظلمی کرے دے خلافی دے پیغمبر کرے دے ای منقلبی انقلبون چی کم طرف تا دے ورگرزیدون کی دی ارگر چی شاعرانو کی مسلمانانو مکن حسان ابن ثابت او داس نور شاعران نو داغی استثناء او داغی سلور صفتونا ایمان عمل صالح پا اشعارو کی ذکری خیر او دانو کی پا اشعارو کی دو کافرانو هجو او داغین انتقام غستل نو د دې اشعارو کې ایمان او عمل صالح ته ترغیب د الله ثنا او حمد باندې شامل وي دارنګي کافران شاعران د نبی اسلام یا د مسلمانانو د اسلام خلاف شعر وای نو دوی داغی په مقابل کې جوړ کې داغی جواب وکي نو دا یو قسم جهاد دی بل لسان ځکه چې اشعار کله کله ډیر اثر کوي لکه وای د غشي زخم به جوړ شي خو د ژبې زخم نه جوړیږي نو ځکه دا جواب وکړه آخر دی صورت کی تخویب شدید دی ظالمان و شاعران و منکرین تا سیعلمو کی تهدید دی الذین ظلمو کی طول ظالمان مراد دی چې هر قسم ظلم کوي ایم انقلبین کی ابهام دی دو دوی د نعمتونو او خوشحالو انقلاب ته اشاره ده چې دا په غمونو سره بدل شي ځکه چې لفظ د مرجع اکثر ویلې کیږي یرجعون واپس کیدل زاړه حالت ته او منقلب واپس کیدل دی بد حالت ته ینقلبون کی تجدد انقلاب ته اشاره ده چې حالت بددی ظالمان او فساد او خرابی ته زی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین معجزات طول جهان ته هر منکر ته ابتلا دادا نن عسل خبر پکې شمیلا فخا معجزات طول جهان ته هر منکر ته ابتلا دادا نن عسل خبر پکې شمیلا فخا دادا نن عسل خبر فكشف لا فخار.